ورته څه چرته نه پرېږدي که نه. ما ورته دا جینۍ ډېره ښه ده، د دې صرف دوه بچي دي په کور کښې که نه. زما صرف او صرف دوه بچي. ما ورته دې کر شکر دی ویم لکه خاون څوک نارینه نشته دی. زه د خپل کور سړی یم، زه د خپل کور ښځه یم. زما نه بغیر زما کور ته څوک نشي راتلی. بیا ټیک ده، بیا ټیک ده. زه داسې یو ځیمه یو ځو یاره کېدی شي دا به ما سره راځي که نه تپوس پته وکړم. او کنه اسماعیل دوبۍ ډېره ګران ښکلې ځای و ارمانه. بیګانه میر د پوسې د هډوکې ډېر خوږېږي. یوسف ویلکم شو، پته نه لګي چې څه چل دی. الی زر ګوډ ډبل ټیپ وکړئ لایو شیر. ماما ته دې خیال دی چالاک څوک دی؟ دلته کسان را شي هلته ورته کیمره مخکې کې وایي روډ کښې ناست یم او څه مې نه دي ګټلي او څه شي نشتې. موږ هم غریبانان یا جزانې، موږ خو چا ته هم نه وایو چې سم نه دي خوړلي. را شي ملګرو موږ ته اوازونه نه دسې را ته دماغ خراب کړ. ما هم ولیده عکس خبرې کړي. اوس ستا څه کار دی چې داسې نشته داسې هسې هم په شرمونه شرم نه. ته اوس زما خوا کښې ناست یې، زما څه کار دی؟ زه ستا ګفټر پسې اواز کوم. را شه زما سره اوږه نشته، ما سره چینی نشته، او زه روډ کښې ناست یم، او زما دا نشته، او زما دا نشته دی. اول موږ غریبانانو لر ته څوک راځي نه چې را شي هغه رانه خلک چالاکتوب سره بوزي. موږ له دوره چالاکتوب چېرته راځي؟ خبر وکړم نه نه یو خبر. بیا ورته وایي زربارو دا سوزي ته ما د کیپ راولې دا وسوزي او دا جیلې شوې. دا موږ له خو دا چالاکتوبونه نه راځي. جینې خبرې ته غوږ کېره، دا ډوکو امیره غوږ کېره. ګورې ګفټر دا چا هم نشته میری جان. زه درته یو خبره کوم، ګوره د هغې خپله مرضي ده. اوس چې زه ستا تا ته سپوټي کښې زه خو دا نه شم ویلې چې پلانکیه را شه ما ته وسوکه. دا خو بده خبره ده، د هغې خپله مرضي ده. اوکې اسماعیل نه داسې کار دی زویه، زه اوس تا سره لایو کښې ناسته یم او صحیح ده. او زه بار بار خلکو ته کیمره ته هغه هم دا وګوره ما سره څه نشتې، او زه ولږ یم، او زه د ولږې نمرې یم، او داسې او داسې. نو دا کار خو ښه نه دی چې ته خلکو ګفټرانو پسې اوازونه کړې. اوس تا ته څوک ګلان ولي زه ورته اواز کوم. را شه ما سره اوړه نشته، او ما سره چینی نشته، او ما سره غوړې نشته. دا ګیم دی، دا خلک ګیم کې دي خو خلک د خپل کورونو خبرې نه کوي. د دې خلکو ډېر زر زړه خفه کېږي. زه هم ورته لکه جاړه مینهوال زما واده دی ما ته هم لږ سپورټ کړېبانانو. جینې زه هم بیا لکه ناټک شروع کړم. آخر موږ له خو ناټک چل نه راځي نه اوره دوستانو څه چلو کې که نه. زه هم دلته یوازې ناست یم اسماعیل. مننه اسماعیل. ای زه در نه ګورې بیا زر وزم کو ویزې بندوبست کې زر کوه. زه در ته دروغ نه وي زه بیا ځم. ما تا ته ویلو زما انټرویو ده که نه. چېرته ځې؟ دوه میاشتې پس مې انټرویو ده. الله پاک پاس کړه بیا زه ځم. چېرته امریکې ته روان یې؟ کینډا ته روان یې؟ امریکې ته مې انټرویو ده. الله پاک دوا راته کوه. د خوریانو دوا قبلېږي چې الله پاک تا ته مې ډېر ښکلې پلین سوچ کړی دی خو زه تا ته پرسنل کښې بیا ویم دلته در ته نه شم خفه شوې وه. بوز راغلي وه هغه ماشومان یې نه دي معذوره ماشومان چې دي هغه وایي اډې ته بوم بوم لیکلي وو. نه خبرې ته غوږ کېده زما خبرې ته هر چا را کار کوې بیا در کښې خلک د چا خبره بس نه شم لرګي را کړې بیا را ومنډې. ستا زړه سوړ دی په کلاره کښېنه دغلته د ځان د جانې سار مور مه جوړوه په ارام کښېنه لږه صحیح ده چې ګوړ نه مړې لر شه مړې د خولې نه مې څه وباسې. دا نه ډېره یاري دوستي مه کوه. یاره زما د پوزې هډوکې خوږېږي نه نه پته نه لګي څه چل دی. په خوب کښې به دله پچالته در کړې یا به پدله څوک در کړې ګایس پټو کښې پنشمنټ دی نه نه. دوستانو 2000 لیټ کښې پنشمنټ دی دینه خو یو ستی باندې خو یو پنشمنټ وکړم کله مې پې پنشمنټ یې نه دي کړي. نه نه آی ګوټ آلریډي ویزا فور کنیډا. ښه زه به نن ځم مړې موږ ورکړي دي بس په انتظار باندې انټرویانو ته په انتظار یې. الله دې زموږ انټرویانې کامیابي کړي زیب الله. ډېرې مه کوه جنت. ویلکم جنت. تھینک یو سو مچ جنت.
الکانو دو ازادی کی پنیشمنٹ دی منګه دو سو تیس کسان ناشې ولی د ګلالې د مینوالو د منګه ماشاء الله خو خپل خپل ځوانانی الله پاک ته سمې مټې راکړې شي شي وټه کوي جنت ثینک یو جنت دسي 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 الله زړه کو ډبل ټیپ لایو شیر الله جاسینګ یې خې جاړه ما اجی نه اجازه مالا وادو اجازه ته جلال تیوی واده سره کوم واده ورسره کو بیا په لایف کې ځان سکه نه ولي وخل کو ته بیوی ډبل لیک ورته ډبل لیک ورته ټریپل لیک ورته خلکو ته بیوی چې ډبل لیکي ورته ډبل لیکي ورته مالدار سړی سوا ده کوم کړي سره نه جنت ثینک یو باندې انسان دی وادو کې خاون ته یو تم راځه او زم راځم دې خاون نه کوم کنه چې دې خاون می سم مالدار ما ته وی راځنه نه تم ورته بس اس مری ولا مونږ بم خلکو ته اس مری و چې مالدار ای چې دې سینې چې اله وډه بلی کې ورته او تریپلې کې ورته وډه بلی کې ورته دې سینې نه نه کوم الله دا سینې مې نه خو غوا خو بیا به ته چې خو دې سره ناشته او په لایب کې ناشته لشه دا څه خاون زه بیا پړه زولم لقمان زه دې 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 جوړ کړم او کولالي خلکو ډیر ودونه وکړل او ټوخه دې خاون دواړه په لایک کې ناشته نو دغه لګه یې را کې يم کنه چې دوه مون چې انا مړه مې خپه دې سو کما نو اجازه خپه کې کوم دل تکې نه سدل نه نه سره وادو نه نه اجازه ډیر زبردست انسان دی زه به مې نه نه مې کوي اے ګلالی ته به چې میډه می کار لته لیا بناستی ګلالی ته باز مری ولی نو مری جاس کو زبردست کو ظالمی جاس کو خلکو ته زمری ولی خلکو ته ولی من ته کوئی نه ولی نو اے در ګډه پر ټیپ کی کرے شا پی کنا اے جی نه زس ریخ کارم کو نا او خ خ کور ښکارې خ خ تخ کار د خو به را پاسې دم نه خورې الله زرګو الله زرګو الله شاوې ډبل ټیپ لایو شیر ډبل ټیپ لایو شیر شاوې زل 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 ډبل ټیپ وکي ډبل ټیپ وکي لایو شیر کوي ډبل ټیپ وکي لایو شیر کوي ډبل ټیپ وکي آ واو نو خینځم شاوی زل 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 ڈبل ٹیپ اوکے ڈبل ٹیپ اوکے لائیو شیئر کی ڈبل ٹیپ اوکے لائیو شیئر کی ڈبل ٹیپ اوکے آ واو نو خینچا